سلامونه ملګرو احترام ته یو ځل بیا تاسو ته په دویم پارت کې ملایږي. نن به موږ د پونی فرینډز په یو نوې ویډیو کې مسټیک کړو، بس د روډ ټرافیک پارت 2 زمونږ هم دا پارت 2 نو راځي چې دا ویډیو شروع کوو. بیا هم که دا ویډیو په چا بدلنګ دا ویډیو سکیپ کې ولاړ شي چرته بل څه وګوره. د سین کې تاسو د تیز رفتار والی د کپڑو ته لږ شان خیال وکړئ چې د خړې کپڑې اچولي، خو چې کله د عدنان لږ شان مخکې لاړ شي تیز رفتار والی پسې راکوشي نو بیا د دې کپڑو ته وګورئ. واه پته نه لګي په دې لاره کې سلو به وشو چې د دوو سیکنډو کې دا جامې بدلې شوې. په دې سین کې چې کله دا تیز رفتار والا د ایک سلی وښي نو دی اکدم لاړ شي ډېر مخکې او دې غر ته بالکل اورسي. تاسو دې غر ته خیال وکړئ، خو چې کله دا عدنان د ګاډي نه کوشو دی تیز رفتار والا پسې لاړ شي نو تاسو ګورئ چې دی خو د غر نه ډېر دیخوا دی د دا تیز رفتار جوړ را واپس کو سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے. دا دوه کسان چې کله په جګړه دلته ورشي نو تاسو د تیز رفتار کې لږ شان خیال وکړئ چې دلته هیڅوک هم نشته بغیر د دې دوو نو بیا یو سیکنډ پس خیال وکړئ. واه بچے واه داسې دي د ایک سلی کې کامران او عدنان ناست دی یو بل سره خبرې کوي او چې دا ګاډی لږ شان مخکې لاړ شي نو تاسو بیا لږ ساعت پس خیال وکړئ لکه هغه کامران نه دا څه شی جوړ شوی دی ځکه خو وختي کامران ناست دی او دا دی ته کوم ځینه رالی دی ټریلر کې تاسو خیال وکړئ چې د کی صرف عدنان ناست دی او بیا چې د کیمرې دا سین لږ شان چینج شي نو بیا وګورئ. ځکه تاسو لږ شان خیال وکړئ چې دی لګیا دی یو بل سره شیشو کې خبرې کوي دا هم لګیا دی دا هم لګیا دی. که تاسو پسې لږ شان دماغی نو تاسو لږ شان سوچ وکړئ چې شیشه کې کله خبرې اورېدی شي.